كل شيء ما شو ولدي اختار محدة ما شاء الله خب بازار انقرم بالانقار ولا بس قابل كل شيء مرا وردش كل شيء كل شيء بازار انا خطيزي ما شاء الله نو شکر الحمدلله یم نامان د امنیت اسلامي نظام د جنگ نسته ټکان نسته چوبدن نسته بس نو در دي خوشالي اختر د نو خوشاله اختر د ځوانان شته پورته کیږي دا مو خوایست له دکاندارانو څخه ټول دا خوایست سړي د اختر مبارک میاشته په مناسبت باید شان ارزانه ورکي خوراک تو کې باید ارزانه و فلوري او د شهروالي زخه شهروال صاحب زخه دا امید ده بس د دکانونو ولا شهروالي ولا شان د نرخونه باید کنټرول سال آمدن داسی د روزی مبارک میاش پر ډیر خوشاله په عبادتو میاشت ده ډیر خوشاله ما اختر نږدې ده هم ګڼه ګونه زیاته ده هر څو غواړي چې د اختر په ډیر خوشحالي ومانځي په دې رس موږ د افغانستان کې دو اختر لرو دو خوشحالي لرو چې ډیر غټه خوشحالي چې دو اختر دي چې یو کوچنی اختر ده او بل غټ اختر ده نو پیلن دپاره موږ د شپې ترې بجې کار کوو ناست یو خلک راځي ګڼه ګونه رش ده هر څه په ډیر شوق ذوق سره راځي د اختر دپاره ځان بعضې کالي اخلي بعضې بوټان بعضې نور داسې سامانونه اخلي د کور د بعضې مشکلات په اساس کمبود دي نو ډېر پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره